کاکا اول را ته وای ژوند څنګه غای شکر دی بس سلام مهرباني ډیر پتی دی ډیر پټاله ډیر پیمان پټاله کو ډیر خو ایسو باندې کارشي او شکر دی شکر دی بس گزاره پتی غلا بابا الله خوشاله رقم تو سي چون لرا کوي مې دې باندې ورکې الله دې هغه خوشاله ر الله دې په دواړه جانا خوشاله کې ایمان الله دې زمون سره باد ر الله دې بنا کې الله دې زار بلا وسه اوس ورزانی شو کنه پینځل زرا باندې ډیر کار شي کنه ډیر کار شو ګورم سره ورزور لگا غلې ثوره تاسو غټه وړای ها موږ غټه وړای یا څو کې جی هغه 40 کې جی 40 کې جی وی دوړي یا څلور زرا نه ده اچ درې دېش څلور دېش سواره ها الله دې نور ورزان کله دې امين خیر دعا کاکا بس ما لګه پالیسی بدلا کړې را ته اوس چاته نخ کاری لکه مطلب دا چې دوستانو کاکا وی چې وس زه ډیر خوشاله شوم چې چاته به نخ کارم ډیر خوشاله شوی کنه نو دا ما زړه هم چې زه څوک ښکاره نه کړم ځکه چې ما کله مقصد خدا نه دی چې زه څوک خوما ما مقصد دا دی چې ښېګړه وشي خودي ښېګړه کې کاکا داسې وا چې ګڼ کپی وا پکې غلا وا پکې ټګي وا پکې اوس به مې پکې نو هغه سپا کولو لپاره ما پالیسی دا وه چې ستوري ما کړه او خلک مې وښول نو الله پاک الحمدلله موږ خپل مشن کې کامیاب کړو استاد ټول برابر روپۍ را رواني او هغه کس ته به زه دا لینک ور سینډ کړم چې تا 15000 روپۍ دومره به نه خبر کړم شلمان بس پته به ورته لګي او کاکا سره په زړه سوره دی کاکا یو زوی و بس لار کاکا کنه یتیمان ورته پاتې دي خو زه مړه دنیا غمو ډکه ده کاکا خدای دا بس نو بس کم کس چې دته پیسې را لګي هغه لبه انباکس لاړ شي دا یې شو 5 او 5 10000 نوخله کاکا او 1 2 3 4 5 دا شو 15000 نو بس خو اختر م روان دی کنه اختر ځان له یو غمی کنه هغه کوم ډیر شي نه واړ غواړي ډیر ډیر واړ ډیر غواړي ولا چې زړه ته ما کړم ها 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 نو اوکي دا ماستر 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 اوره بس غوالنګ شي ز نه کړو پکې تا هغه ورې کما تا ورې کوم نه دا کاکا واره خبره زه چنه روپۍ نه اخلم چرګه چا گئی و چې هغه بالکل راوړی شي چې یاګی بالکل راوړی شي هغه خو ورستا مینه هم نه خفه کېږم په دې اوس غوا دا ماستی دا بل د قرآنی شي دې ته زه خوشاله ګم ها دې ته زه خوشاله خو په پیسو به شي نه اخلي په پیسو به یو شي نه اخلي او چرګ یې گښوا او ماسته شوا دا راوړ دا بستا دې ملي او په شوق به یو خروخه زما شکر دې درې چې او خیا کې بس بس ا بس دا ستاد زلمین ز قبلو مخرم بیا روپو بات شای ناخلی مینوالو میشن مدا دای چه انشالله خیگره براوانی کوشش بکرم چه بکی امرس اخکاره نشی 15000 روپای کاکا تا میلا شوی اغا یتی ممانت نبا تاسو کاکایی نی او نبا اغا کسی نی چور کهی یا خوالار سینی خادو سای عبادو سای لو اعلانه بی اجر غارو جزاک الله